Hello guys, welcome to my channel. Please subscribe my channel and hit the bell icon for more interesting, entertaining and informative videos. And also like, share and comment below. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू कंट्रोल पैनल था او نن فولډر اپشن باندې کار کوو فولډر اپشن د کنټرول پینل نه هم تاسو خلاصولی شئ رائټ کلیک او سٹارټ بٹن باندې کنټرول پینل ته ځو او په دې کې راځو فولډر اپشن ته دې ځین هم خلاصېږي ګورئ او که تاسو غواړئ چې د کمپیوټر نه خلاص کې هم کولی شئ کمپیوټر به تاسو اوپن کړئ یا فایل ایکسپلورر د کمپیوټر تیار اوپن دی موږ سره دې کې به تاسو راشئ ویو ته ویو کې به راشئ اپشنز ته ګورئ دیز نه هم فولډر اپشن خلاصولی شي نو کومه طریقه چې تاسو اسانه وي هماغه ځینه تاسو استفاده کولی شئ زه به اوس د کنټرول پینل نه خلاص کوم راځو رائټ کلیک او په سٹارټ بٹن باندې کنټرول پینل ته ځو او په دې کې فولډر اپشنز باندې کلیک کوو ښه دې کې د موږ سره اول دی براوز فولډرز انتخاب د موږ سره اوپن ایچ فولډر ان د سیم وینډو ګورئ زه دا کمپیوټر خلاصوم په دې کې راځم دا ای ډرایو خلاصوم په دې کې راځم مثال دا خلاصوم او په دې کې راځم دا خلاصوم دا څو فولډر ما خلاص کړي مثال صحیح شو زه کو ګورم دا ما سره وینډو یو دانه فولډر ما ډېر خلاص کړي خو هم دی یو وینډو کې ما سره خلاصي که تاسو غواړئ چې دا هر یو فولډر ما سره سیپریټ وینډو کې خلاص شي نو تاسو به دغه والی اوپن ایچ فولډر ان اټس اون وینډو دا چې دا اوس اپلای واخله اوس راځو کمپیوټر خلاصوم او په دې کې راځم مثال डी ड्राइव خلاصوم ای ड्राइव او په دې کې دا ام سی سی خلاصوم دا تاسو ګورئ سو وینډوګانې شي موږ سره درې دانې هر یو بیل بیل وینډو کې خلاصي جدا جدا علیحده وینډو کې خلاصي نو موږ سره هغه مخکینی اپشن صحیح دی پاسه نه ځکه داسې به ډېر وینډوګان تاسو سره خلاصي نو اوس به څومره وینډوګان چې تاسو خلاص کړئ مطلب څومره فولډر تاسو خلاص کړئ په هغه یو وینډو کې او سیم وینډو کې به راځي خبل موږ سره دا ډبل کلیک او سنگل کلیک خبره ده ډیفالت کې موږ سره ډبل کلیک انتخابي مطلب کله چې موږ یو پروګرام خلاصو یو فولډر خلاصو هغه باندې څه کوو ډبل کلیک او ډبل کلیک د مراد دا دی چې دا لیفټ کلیک موږ دوه واره وکړو یا په دې ټچ پیډ باندې موږ دوه واره دا ګوته وکړو داسې دې ته ویل شي ډبل کلیک وګوره هغه پروګرام ما سره خلاصي زه غواړم چې یو سنگل کلیک تاسو کوئ دغه آیکن یا دغه فولډر یا د پروګرام څخه انتخابي تاسو صحیح ده کولاویږي نه سره که تاسو غواړئ چې دا اوپن شي په یو کلیک سره نو تاسو به راشئ دلته فولډر اپشن ته او دې کې تاسو څه وایئ سنگل کلیک دا داسې کوئ اپلای کوئ نو څه ګورئ چې به دې تاسو سنگل کلیک کوئ دا به سره څه کېږي یو کلیک سره خلاص شو بل تاسو دا ټول انډرلاین شو په ډیسکټاپ چې څومره دغه دي موږ سره آیکنز دي هغه ټول انډرلاین شو ولاندې یو خط راغی لکه لینک غوندې شو ګورئ لکه انټرنیټ براوزر کې چې کله تاسو یو لینک ته موس ویسي ګوره لاستې جوړ شي په دې شکل باندې لینک شو یو کلیک سره به خلاصېږي دلته دا سنگل کلیک چې ولې دا دوه اپشن موږ سره انیبل شي دا یو دی انډرلاین آیکن ټایټلز کنسسټنټ وذ مای براوزر وګوره دا ټول انډرلاین شو او یو کلیک سره خلاصېږي دا بل چې دا انډرلاین باندې وي خو یو کلیک سره به خلاصېږي ګورئ تاسو مطلب دواړه به یو کلیک سره خلاصېږي خو فرق دا دی چې هغه پاسنی اپشن سره ټول انډرلاین شي او دغه چې کله تاسو ورته ماوس ویسي به انډرلاین شي ګورئ ورته همداسې نه وي ګوره او کار یې هغه یو دی یو کلیک سره خلاصېږي دا ګوره یو کلیک ما وکړو کمپیوټر مو سره اوپن شو بیرته به ډبل کلیک والو اپلای به کو بل مو سره نیویګیشن پین څه دی دا فایل ایکسپلورر یا کمپیوټر چې تاسو خلاص کړئ صحیح شو په دې کې مو سره دغه نیویګیشن پین وي د دې په اړه خبرې راځو په دې کې مو سره شو فیورټس دا فیورټس ښکاري دلته کنه دا چک شته دی که چک لري هغه فیورټ هغه نه ختمي ګوره ختم شو نشته که بیرته چک ولګي اپلای کی ګوره بیرته را بل موږ سره شو آل فولډرز په دې کې چې څومره فري نوري فولډر دي هغه ټول راته وخایا چک ولګاو ګوره څومره فري نوري فولډر دي هغه ټول درته ښکاري که چېرته دا چک لري او اپلای وای ګوره بیرته راټول شي ایکسپینډ یا کولیپس شي ښه بل موږ سره شو لایبرریز دلته دغه منځ کې یو پرې خو موږ دې باندې وروسته خبره کوو دلته ماته لایبرري وخایا دغه چک چې ولګوي دې کې ډیفالت کې څلور لایبرري نه موږ سره ګوري ډاکومنټس میوزیک پکچرز ویډیوز دې باندې به خبره کوو خو صرف دلته زموږ کار څه دی چې دغه لایبرري دلته نیویګیشن پین کې ښکاره شي یا ښکاره دي نشي چک لري که اوس باندې اوس نشته خلاص کار کوي ګوري زه راځم دا ای ډرایو مې خلاص کو په دې کې سره راغلم مثال ما سره دا فولډر دی دا مې خلاص کو په دې کې راځو موږ سره دغه یو خلاصو
دا به خلاص کو دې کې به راشي تاسو دغه فولډر به خلاص کړئ زه یم چېرې کرنټلی اوس زه کوم فولډر کې یم کرنټلی زه کوم فولډر کې یم هغه راته د نیویګیشن پین کې وښایه دې دپاره به تاسو راشئ دلته دغه چک به ولګوئ او اپلای وه ما ته وایي کرنټلی ته دغه فولډر کې ګورئ دا انتخاب دی ښکاري که نه انګلیش مټیریل په دې فولډر کې په دې نیویګیشن پین کې درته ښایي چې ته کوم ځای کې اوس دې کې تا چینجز راوړی دا ټول دې چک کړه مثال دا ټول دې چک کړه او دلته دا سنګل کلیک واغوستو دا بل نیم دلته بدل کړه ته غواړې چې دا ټول بېرته خپل اولني حالت ته راشي نو ریسټور ډیفالټس ته به راشي او دا به څه کړي اوکې به کړي نو ټول به خپل حالت ته راشي واپس